الله الرحمن الرحیم. خاوند که غریب وي که د 100 روپو وي خو د 100 ورونو نه ښه وي. د دې مطلب دا دی چې خاوند به دې وساتي، نرمي ګرمي راځي، خو چې وروڼه واده وکړي بچي وشي بیا خور ته هغې روزګار نه وي چې کور کیني او د هغې خرچه خیال عزت د هغې خیال وساتي. نو کورونه مه تباه کوئ. څخر خواښې زیاتې کوي، خاوند غصې کوي، کور حالت لږ پتلی کمزوري، نو کور آباد ساته. خاوند هم ظلم دی نه کوي، زیاتې دی نه کوي. ښځې سره چې څوک زیاتې کوي خدای پاک بار په هغه مصیبتونه راولي په هغه سړي باندې. د ګناه وجې تکلیفونه راځي، نو خدای پاک په دې دنیا کې شرمۍ او بېعزته کوي چې کم یو کس ښځې سره زیاتې کوي، ظلمونه کوي په ناجایزه. او بله خبره دا ده، زما محترمو غور سره خبرې ته غوږ کېدی، ښځې له هم پکار دي چې د خاوند خبره مني او خدمت، جواب نه خدمت. په خدمت د خاوند لوالی د کور خبرې مور پلار ته مه کوئ، خفه کېږئ. او تقوا د ګناهونو وجې پریشانۍ راځي، د ګناهونو وجې پریشانۍ راځي، د ګناهونو وجې پریشانۍ راځي، خفه کېږو به نه. نو تقوا ځان کې پیدا کړئ او کور آباد ساتئ. ما ته زنانه ټلیفون کوي نو وایي چې کور مو آباد شي. کور یم یم په خپله راغلی که خاوند رالېږلی وي په خپله راغلی یم اوس په خپله ځئ، که خاوند رالېږلی نه به راتلی، که په زوره کور ته راویشتې دروازه کې به ناسته وې، الا چې د قتل خطرې خو بېله خبره ده، راتلل ته پکار دي. نو کور آباد کړي، خاوند به هم ظلم نه کوي، خدای پاک په هغه پریشانۍ راولي، ښځه هم زیاتې نه کوي، کني خدای پاک یې نوره په خټو کې اچوي. ما د یو ښځې دویم دریم کور آباد نه دی لیدلی چې آباد شوی دی. هغه یې تانه ورکوي، کور کو جګړه راځي وي تا خو مخکې کور هم تباه کړی دی، بس جګړه شروع شي. نو بهرحال د ګنو نه ځان بچ کوئ، کور آباد کې. دا سخر خو اخیچي که نه، دا سخر خو اخیچي وي دا مړه شي، خدای ورله ډېر عمر ورکړي خو مړه شي، بچي لوی شي 20 سال 25 سال عمر شي، نو کور بیا آباد هم شي او د ښځې بیا اوچتوالی، د ښځې عزت دی. او ښځه بلکې الټه په خاوند بیا غوسې کوي، خاوند چې ځکه چې د هغې پارټي مضبوطه شي. لږ اوبو کې مه ډوبېږئ چې کور زر تباه کړي، دې دا ووایي دې دا ووایي ختم. نو صبر کوئ، کم خوا ځئ، نه صبر وکړئ. پخوانو ښځو زموږ نیاګانو موریانو به د لیورانو وال خوړل، اگر چې غلط و خوړل به یې کور یې آباد کړ. وایي کله د ابا وار کله د ابۍ وار. ستا عزت او عظمت په دا وي چې بچي د 100 کالو شي، یو ته غوسې کې کور مه بربادوئ، صبر کوئ. زما لوریانو خوریانو خفه کېږئ نه. او دا ژوند خو مختصر د 15 کاله ژوند دی. نیم مونږ اوده کېږو 30 کاله، 15 کاله بوډاوالي ته وباسه، 15 کاله ته ماشوموالي وباسه، 20 کاله عمر دی بس. دا لږ عمر تکلیف کې تېر کړي. او که آخره پورې تکلیف وي نو آخرت به مو ښایسته شي که نه. خو کور مو پرېښود یا لږ اوبو کې ډوب شوی یا خاوند جدا کومه، نو ډېر مسایل به تاسو ته بیا د دې نه ډېر مسایل به تاسو ته راځي. الله یې زموږ په لوریانو خوریانو باندې رحم وکړي. والسلام.